Era cheia din dărpati, au dori din dărpati de la asta poctem de la asta, de la asta zemnele lui. Pe mă hai de ha. Pe mă hai de ha, așa. E? Păi adică. Ne-a văzut. Ami ne văd ju. Amnă. Tărașa! Amără de și dacă n-a. N-a dă nână să le de uli, du. Da, ci de ma pohane, pohane dosti. Ha. Nu lașa dukan. Ha. Car sauda badar ki. O rave ki. Ha? O. Nu de se chalu ka ci shuda ravda. Au tur che ravda. Ha. O. Kala ka jamal kuta de paida kada ka na. Agam ravda do sa. Or to hai sta de sa. Ha. Jamal kuta se ke flara. Jamal kuta? Ha. Da sade jamal mi. Ha. A cota khuda az munga. Oh. Nu bas ta poegi pa khala nu zalasha. Ha jamaira aurora. Cota ba lagtari kaina bandera ke dalta parana ta kino. Ha da de darana ma. Raza. Bismillah, bismillah, dir to khigi. Wala ko tyara khuda burkuna bkine utap pa tyara wala ka da waga cota. دا خودت چهره په خوا به مونږ دیګه غواګانی تړلی اوکه معلومه دا وڅ دې کنه مونږ راغلی یو دلته کنه کور خو ماغه دې ګور نه اخوا ته دې نو دلته زګه وې ورور خبر نه چې په خار کې غله لګی دی غله لګی دی دی او په کلی کې بس قرار په کورونو باندې خلک اوري غلاګانی کوي په دې لپاره کورم کلب کې او نور راغلو دلته ما دا زور کور ګوري دلته به غله نه راځي لارا لارا سلام علیکم ورور سلام علیکم جمال ماما خی جوړ شه دخلی دا کله راغله جمال ماما جمال ماما چې دې کنه نه پرون غرمه راغله رښتیا ها ها ته چیرته وځو همدلته ومه پلار همدلته ومه نو بیګا چیرته وی بیګا خپل ماندی والا نو سره بس یو پروګرام دی هوټل واده واده کې ومه خبر را ده چې زمال ته یو سپاتی دی داخله ما او به تل خیره زمه دغه ته خار ته خار به نو زم خپل خار به نو دا دې ورو خور به ګاش پدې مرځ کې پر غرمه چې ته ودرې کور کې نه نو دا خیر کار بار چې وګه کنه دې خو مکه اسې نه دې خلو سره مر کرے نشي خلو سره نه نه پلار د خلو سره الله تعالی دې ما د خلو سره نه ملګری کوي او رښتیا چې خدای چې دا خبره دې یاد کړه اوس موږ زما ضرور کار پیدا کوو کور ته نه زمبل ته وځم پلار نو خبرم دغه سی ده دا زوی دی او دا می زوی له مال دی خدای دی یو وړو کې دی او دا غړ دی دا دوه ټکن کې لارم ها او د سپی غیب می پرې دا بالا خراب دی خبرم دا نه پرې دی کورونه بار او کنه خدای ما نه اوري کنه نن سبا ځوانان نه دی چې پلار وته کوم خبره وکي وې تاسو لګي او دا دا خدای دې وته نه کو هدایت وکي امين کې امين کې خدای شپې چې دم پرې دی حالات خراب دي څنګه ولا دا خو یې زما کور ته دا ویل چې یو پس مې څوک لیږلی دی نه نو خو تا کوټه کې وویلې چې زه زما کور ته نو تا ویل چې اوس څه کړه چې اوس کوم دی بلاش چې خو مونږ ځان در غوښتې داسې و که نه چې ښځه نو چې به اوس کې سترګې دې مړانګې کړي دي راځه چې هلته دغه شو زم نه لرې اوس په ولاړ خو چېرې څه کېږي دلته به چې د کېږو که نه او که نه راځه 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 دا انت کی ای وای وای خدای ته وبم دی دا چې والا وزر شي زم تادی می دا جیمز کوم د سر می خوږی دی لارا زما دی دا پورې زما بازاره پورې لارا پورې زما به تر ازم زر په منډه ویل تر ازم زه تا خو وی چې د بازار ته زما اوس چې ده کنه نو لکه چې کار دی پیدا کړې دې ذات دې ډېړې مېډې چې کار دې چې جامې دې وته بدلې کړې خیر نه دی واخستې وای پلارا وای ته په کله پوي دا ګوري نه دا وازونه ګور تا به بیا چې ته یې خپل لګېدلی یو یا بر رسوګي وشلې وای م پلار حالات خنه دي د دې لپاره زخ په خلکو دا غږ کوم چې رور د کور نه وځي په خېسته لباس کې بنوځي په خیرن د ملنګي په جامو کې بخار ته وځي کا په خېسته لباس کې په پاک لباس کې بخار ته وځلې موبایل بدی نه پیسې باندې چې کینی جب باندې وال شوی امکاناتې د مرګ مشته چې کې دې شي مړم شي بکی
یو خبر آغا ورځی خبرې پلار نه آغا ورځی وای ما یو وعده والا نه پلار کې نه کاخت غلو تخته ولا ای بیرته مجرد شو او بیرته مجرد پاتې شو نه کاخت نه غلو وړو او بل ورځی خبرې وای ما په خار کې روره ګله غلو رینجر تخته ولې پولیسو رینجر یې تخته ولې دې روره ګله دلته ګوري چې پولیسان روره ګله میټایان شي خلکو باندې خلکو وایي دا په کوم خوشاله کی وایي زمونږ رینجر غلو ولې دې کنه دې پولیسو رینجر وایي خدای چې پکې عامر صاحب داوځي نه کنه هغه به مړ میټایان یې شي خبر دې یې ګل دې ما به څه ورې دې کابل کې وسره دې مړی او بولاس تخته ولې آ بابا بالکل دمدې به خبره خو دې واره ده کنه چې نه کا خط نه چا تخته ونی دا وعده کړې ها خزانو چې کړې دې نه وینو ما خزه تیاره پاتې و چې تا فني کا کړې نه پلارا تاسو خپل ګب لګوي جمال ماما سره دې خبرې کوا او زبلار شمه خار په منډه زما ان شاء الله په دې نه کړم نو کومه درته ول چې نیوی جامې مې په دې پرې خو نه خبره ده چې نه ده کنه څه چې وکړنه ما پلار ته دی لکیلی را وړه چې ولاده چې زلمه وته شوی دی کنه صحیح ده پلارا یو سل افغانۍ مې چې په کې سلو نه زیات مګر زه واخا تم خار ته چوزي ستا خستا لونګې ده د سپینو جامو کې کولی دی پلارا ولا چې ټول دی وتښتې او ټول دی وتښتې یالته به وشي دا وادر سر کوي بیا دی ارته ته تلاشي کوي دی چې کې شنو ولي دی او دا خبر هم ده چې کې څه و نه ولي دی او زه لاړم پلارا کلی به درته راوړم صحیح ده په مخه دې ښه ډیر مننه په مخه دې ښه په مخه دې ما مال اړه که خار کې دی څنګه دې له دې ما پختنه کوله نو سلام ور باندې کوه نو ته شته ناشتي وای چی شته ناشتي خو چه نه راوړي یاره دې چی نه دی بل خبره نشته دی د دې چالو کا کور لري کنه کور خو لري ما اه ملته به اوس کی خو مل مراغه لې مل مد دی نیبا مل مد خدای کور ورار کی خو خدای مل مد خدای راخ مد دی او غافل اي هاي هاي پدې کې مته کې نو تخپل ځان سره سوچ وکړه څوک چرته ځي خدا ته یې کنه چې بس سترګې دې بړنګې کړې او روان یې نیم سپینې شوې خپلو ته راغله داسې نه کوي ولې وایي چې قیمتي ده چې شی به دنه وخوري خو یو کوچی یې دته دېسکي هغه له بیا پیله ورکړه څه داسې پسان ورته راوړي نو کمه دې یوه روپۍ ده سره چوب کې شته او ما سره هم نشته چې مله یې دم یاره چای دیم در پاتې او ډوډۍ دیم در پاتې ده زه لا تا پوښتنه تر اتم د ناسې زیم نه لري به ما خدای خاصه به ما خدای خاصه ای نه خوراک تر اخی دی خیر ده مالی به خدای که دی پختر وی پختر تا دی راغله پختر مختر نیشتا خیر مالا ولی نن سبا خو پلو پرده نمالو میگی که دیشی تام خالی شعر نو وی ها ورا کی کچلار کی بابا خا دی خا کچا دی په تام مختار کولا سلامونه ور باندې کوا پنج سلام باندې کوا تو ورته وغه چه دی ورکشه چه دی ور باندې کوا